افغانستان د امریکې انخلا نه پس آیا افغانستان کې به امن راشي؟ آیا طالبانو سره د ملک چلولو ټریننګ شته؟ د طالبانو په اړه خلکو سره څومره معلومات دي؟ ګورو د مصطفی بنگش په دې رپورت کې. افغانستان نه د امریکې انخلا مکمل شو، خو آیا د امریکې انخلا نه پس افغانستان کې به امن راشي او کنه؟ دا تپوس مونږه د پیښور خلکو نه کوو. او خدای چې امریکا ته لاړه نو خو غیر مذهب عمل کو اورې کنه، بس اوس پکې ټول دین به انشاء الله خور شي اورې کنه. او امریکا خو چې لاړه بس په امریکا سکه دا خو ډېر یو ښه کار وشو، خو ډېر د ښه کار وشو. د افغانستان چې کم د ازادي وته میلاو شو، بهر ملکونو چې کم د هغه په یو یرغال کړي او هغه نیولې او په زور اوس ان شاء الله چې د امن طرف له روان دي او امن به پکې راشي ان شاء الله چې داسې څه به پکې نه راځي چې اسنګ د نورو ملکونو پکې کول. امریکا چې کوم مفادات ته راغلی او خپل مفادات یې وکړو او خدای شرمېدلې بوت او طالب راغی، د طالب نه موږ دا امید لرو چې داسې نظام به وچلی چې د عوامو دپاره د خلکو دپاره داسې د یو د سکون یو څه جوړ شي. چې د پېښور خلک وایي چې د طالبانو حکومت کې به افغانستان کې امن وي، خو آیا طالبانو سره د ملک چلولو ټریننګ شته او کنيسته؟ راځي چې هم دا تپوس هم خلکو نه وکړو. ټریننګ په کار دی، ټریننګ لکه مونږ الحمدلله مو په مل پاکستان کې هم دا ټریننګ والا خلک شته راي دا پوجانو کې دا هغه کې خپل ټریننګ خپل زوینه وي کنه. لکه انداسې یو چې کندای چې کم صحیح کار کوي نو هغه سړی مو مرګري وي. استاد خالي ولداد دا غره غلی سه حکومت کول د ماشومان یاد دغه طالبانو کار نه دی، دله های ایجوکیټډ کسان پکار دي چې په سیاست او په دغه پیږي ملکونو سره ریلیشن شپ څنګه کیږي دغه کیږي. افغانستان کې چې کله نه سیاسي حالات بدلېږي نو پاکستان کې هم هر سړی د طالبانو د امریکې او د افغانستان ذکر کوي، او تقریبا اکثریت د خلکو اکثریت طالبانو حکومت په افغانستان کې سپورټ کوي. مونږ ګورو خلکو نه تپوس کوو چې د طالبانو کوم ګروپ په افغانستان حکومت کوي، د دې نوم څه دی؟ ګورو چې خلکو ته پته ده او کنه. مونږ سره اوسه د دې راته اوس پته نشته چې دې څه نوم دی، او په طالبانو مشهور دی نو نور راته پته نشته. او هغه تحریک طالبان افغانستان والے دي. مونږ چې خلکو نه تپوس وکړو چې آیا طالبانو په حکومت کې به افغانستان کې امن راشي او کنه، خلک مطمئن دي او وایي چې او طالبان بدی کی کامیاب شي چې ملک کې امن راولي. ولې بلخوا مونږه چې خلکو نه تپوس وکړو چې آیا طالبانو سره هغه ټریننګ شته چې ملک اوچلی، خلک بیا د خپل اطمینان اظهار نه کوي او وایي چې نه طالبانو سره ټریننګ نشته چې ملک اوچلی. کیمرامین آصف علي سره مصطفی بنگش، مشرق ٹی وی، پېښور.